السلام علیکم زو په واد بچ نن چې کم دی زو په تاسو نن خیمه اپل اپل کمپنی چې کم ده هغه تقریبا چې 3 ټریلیون ډالر چې دین هغه هټ کړو هغه ته ورسیدل بای جانا سوچ کوا کنه وس ګوره خاطر ته زیدا کمپنی تاسو سره نږدې کوم چې تاسو وینئ و زمون سره دلته راځي دې سیټه څنګه ټی اور دی وایو ګوره ته ته یو کې The England or UK, United Kingdom. The United Kingdom sell companies which come here. The tool nagora buy ki da gari raji gora B BHP de baki British lagadi baki Nor baki HSBC de baki da banku ne dikana. Well Dutch Shell de baki the gas station ila tooli. Da tooli companies sell companies which come here. Da ra gundi ki no aga yo Apple te chide da yeh da Amerika yo company jo kamane Apple aga it equivalent ki ki aga Apple te biam te zamana da France te tool na mashhoor yo gote yo powerful company ani chi kamidi salvekh ta aga na ham matlab da chi Apple gatte aw te Germany Belgium na mai da Germany te Bel Germany de no khal ya Germany whatever Germany whatever that نمیسه ده خدا کم ملک چی کم ده جرمنی ها تا اغو درش کمپنیان چی کمی دی کنه در طول نه پاورپول کمپنیان چی به دنیا که تا اغو مطلب داره غرط لگه که هر نمونه شای اغو را اغی تا اغی نه هم دا اپل چی ده نو اغی دی غرط شونه را دی چی وی بوره دی دا ایوالیشن دستنگه که بستن تا امونه را شو مده امونه مرخواست دا پاس اگوار دلت لیکل ده دا ایر ده اینه د په 2019 کې اپل چې کوم دی هغه هم خو په تیزه باندې را خوش شي وو وس تاسو دا غنه مخکې هم وکړل غنه اپل موبایل چې کوم واسو مر په دې باندې راو 20 تر اورې چې موږ 2020 ته اوس راو رسیدو په 2020 کې اپل چې دینه 1.4 ټریلیون ته روان دی په مخ نه روان دی بای په دې کووډ په ټایم کې خو بیخي اپل خلکو بیا دې سي اغستې د مایت شي هر یو کس چې نه هغه به زور کوي چې ځان اپل موبایل وانه ما وس هم نن سبا مړه اپل موبایل چې دینه پاکستان کې خو اپل موبایل چې نه غټ لغې چې سره اپل موبایل وي دا غټ سړی دی پیپسی میپسی داسې کې نه وي دا غټ سړی دی زمونږ د کلي مینټالټي نو دا غو دلته زه دا کمپنی کم هته راځي چیک اټ اور مای فرند په 2022 کې جنوري 2022 پورې 3 ټریلیون ډالر چې کوم 2.99 دا هغه د ځکه ورته مخام دا په ورته کې شو 2.99 ټریلیون ډالر چې کوم دی دا چې کمباین ته یو کې ته فرانس او ته جرمني دا ټول غټي غټي کمپنیان چې دا ټول راځم شي پاغه کې ګوره ایربس هم راځي پاغه کې نور هم غټي غټي کمپنیان دي لوير دي خو مسلمان ته ګوره ته سنا پی دي او مای ګاډ سیمن چې کوم دی میرا کې سیمن هم دی غټ غټ هیلث کیر او شیز نه راغی دا ایون ډیجیټل لاګي ایربس از بکم دی دا ټول چې په یوزه باندې راغوند کې بیا هم چې نه اپل ته نه راځي شي مای ګاډ مین دا زمو سره اپل کمپنی دا اپل کمپنی چې کومه ده خدای مسلمان هغه په دنیا کې غټ غټ کمپنیانو سره چې مقابله کوي کم حد ته ورسیدا دیوید مین دا زمونږ او دې زمونږ ځینې خلک ته ناغه وي نمونه نه لمه خو دې امازون باندې مارکیټ کې غټ نن سه ډېر مشهور شي دې یوټیوب یوټیوب باندې هغه وای را شوی مطلب دا وي زمونږ سره وي بزنس وکړ په 500 میاشتې کې به ته میلیونر شي دا 500 میاشتې شي نه بای دې باندې ډېر ټایم لګیږي ملیونر کې الله پامن